دا انسان یو داسې فطرت دی چې څومره هم جون تیرې دی خپل جون کې چې دی څومره هم پلانینګ کوي دی خپل په دغه پلانینګ کې مرګ نه حسابي مرګ د بیخي هیر کړوي په دې دنیا باندې. نو نن دا سره د مایکل جکسن واقع شریکوم چې مایکل جکسن له څنګه مرګ راغو. مایکل جکسن یو داسې انسان و چې هغه غوښتل چې زه په دې دنیا باندې 150 سال جون تیر کړم. هغه ټایم کې د انسان چې کوم ایوریج عمر 60-70 سال د انسان ایوریج عمر وي دی که ډېر زیات شي 90 لور شي که ډېر زیات شي 100 لور شي خو 150 سال جون چې کوم دی مایکل جکسن پرې دنیا باندې وستو. دا مایکل جکسن حواله سره سره کمپلیټ ډیټیل شریک کوم. ویډیو مکمل وګورئ. السلام علیکم ملګرو جنید خان ما دا مایکل جکسن چې کوم خوایش واغې چې 150 سال جون تیر کړ. رنگ د ساوت افریقي د تور خلکو غونټیو خود د سرجنو کې مختلف اپریشنونه وکړو د خپل رنگ چې کوم دی سپین کو د خپل ځان سره ډیر زیات تمنه کول د خپل ځان سره دومره ډاکټرانو ساتلی وو هغه به روزانه د چیک اپ کول د ځان سره اکسترا کسان هم ساتلی وو د څه د پاره اغله به د باقاعده تنخواګانې ورکول د میاشتې د کسان دی پاره ساتلی وو چې کچری زما سترګه خراب شوه یا می غوږ خراب شو یا می خوله کې سفر کراغو یا کمی ګرده خراب شوه یا کمی زړه خراب شو نو ځان سره ټیم ساتلی او کسان ساتلی وو ایلې وی که زما جسم کې سفر کرا هم راغونو مال به تاسو د خپل جسم حصہ ډونیټ کوي که سترګه می خراب شوه سترګه برا کوي که ګرده می خراب شوه ګرده برا کوي ا غریب خلکو دنه به د میاشتې تنخواه ایشته او د ځان سره هغه اکسترا کسان ساتلی وو ډاکټرانو هم ځان سره خډیر ساتلی وو هر بچ دې پاسو د چیک اپ او شو غرمه بل د چیک اپ کېدو خوتنو د کېدو نه بل د چیک اپ کېدو دروازه درې صدور ټیم با ډاکټرانو د چیک اپ کولو د بل خپل صحت ډیر زیات خیال ساتلو یو ورځ دل اچانک مرګ راغو ډاکټران چې دل راتله د چیک اپ چې کولو ډاکټرانو چې ځان خبرولو نو د نسا وتلې وا او د مړ شوی وو. نو انسان خبره واقعي مقصد صرف اور صرف دا د مایکل جکسن د هیستوري می در سره ځکه شریعه کا انسان چې څومره هم لکه مایکل جکسن خو بیا هم د خپل مرګ پلانینګ کړي و غوړه پته و کچري زمړ کېګم کزما جسم سي سکه فرق راځي غزان سره بیک اپ کې کسان ساتلی وو چې مال به تاسو د خپل جسم حصہ ډونیټ کوي چې کوم حصہ زما خراب شي ډاکټرانو ساتلی دومره دولت و غ سره شي لبټوله به تنخواګانې ورکولي هر میاش خو بیا هم هغه په کار رانه غ خلک لکه مونږ خلک اکثر د خپل جون پلانینګ کوم مونږ خپل کامیاب وی پلانینګ کو چې زبا سبا دا کوم کال پس په ما سره دومره انکم یا کال پس په زدایم یا کال پس په دې ځله رسیدلم دې سټیج لپاره رسیدلم زما پروموشن شوی زبا دې کلاس لشم خو چون کې د ژوندۍ او د مرګ هیڅ پته نه لګي مرګ د یو سیکنډ پته هم نه لګي لکه دا سا کوي ته دا سی وښتنو ته دا مو وایي چې دا سبا ز واپس را پرېدم په سیکنډونو کې الله پاک تعالی دا روح وښ کې شي خو مونږ چې کوم دې خپل پلانینګ کې خپل د ژوند حصہ کې مرګ به خېړو شاملونه ځکه مرګ چې کوم دې دا یو تریخ حقیقت دی او کم شې چې ژوندۍ تیری هر ژوندله به یو نه یو رس خامخا مرګ راځي هر ژوند چې د کم چې سا اخلي په دې دنیا باندې دې به خامخا د دې دنیا نه یو رس فنا کیږي. نو دا یو شارټ غونټې ویډیو وا د مایکل جکسن هیستوري پکې هم در سره شریک کا. نو ویډیو مخکې ملګرو سره هم شریک کای کمنټ کې سبحان الله ماشاءالله خې خبرې ضرور لیکي او خو پیغام ورکوي خلکو سره غلط کمنټونه نه هیڅ هم نه جوړي ګډیر خلک وي اکثر سره پوسټ باندې خلک مختلف قسم رائے پیش کوي سو کنزل کوي سو سوي نو دی غلط کمنټونه نه اکثر فساد هم جوړيږي ګناه په هم ډیر زیاته ملاويږي. نو کوشش کوي چې په پوسټ باندې د هر چا پوسټي نوخه کمنټ پې کوي غلط بيخي مکوي ځکه دا سوشل میډیا دا ټول دنیا ګوري. نو دا ویډیو کتر ډیره زیاته مهرباني ویډیو مخکې ملګرو سره ضرور شریک کړئ. جنید خان افیشل چینل هم سبسکرایب کړئ پیج هم لایک کړئ ډیره زیاته مننه والسلام.